ام یو کامنت راغی وی شاهد انور په باره کې تاسو وایي ګور زر ته یو خبره کوم زه کمزور انسان یم زه سو کم نه جج کوم او نه زما حق جوړیږي چې زه چا پسې څه وایم خو که یو انسان تاسو ته پوزیټیو شی ښیي که یو انسان تاسو ته ښه شی ښیي ستاسو پکې فایده وي هلته نه هغه شی تاسو راوچتوي او په هغه شي کې هغه انسان سپورټ کوي دا د یو ناکامه سړي او یو بزدله سړي نشانې ده چې هر ځای کې هغه نیګیټیویټي ګوري د انسان کمزوري ګوري ګوره پوره د الله رب العزت ذات دی انسان نیمګړی دی په هر حال باندې انسان کې خامي شته انسان کې نقص شته هر انسان کې به نقص نه راوباسي زه په خپله څه شی یم یا ته په خپله څه شی چې په هر چا کې موږ نقص راوباسو او البته ما نه د هغې دومره ویډیوز لیدلي نه زه دومره په دې آنلاین جابز وغیره په دې کارونو باندې پوهېږم یو ویډیو یې مخې ته راغلې وه ډېره راباندې ښه لګېدلې وه او ډېر زبردست کار یې کړی و کله چې دلته نه پاکستان نه دا ښځې وغیره تللې وې عربو ته او هلته هغه شوګانې کېدې او دې ګډېدل دا ګډېدل د مسافرو په پیسې لړه کولې او چا د سونی هارونه وراچولې نو ډېرې نرې ډېرې د غیرتي خبرې ورله کړې وې چې تاسو کوم د هارونه اچوې کومې دا سونی تاسو اچوې تاسو په خپلو ښځو په خپلو بچو باندې خرچ کې د خدای ظالمانو دا تاسو څه کوې هغه ځای کې زم سپورټ کوم.